ګرانو مینوالو هر کله راشو په خیر علی امید لرو چې خبرې خدای مو خادو آباد ساته ټول مسافر اوسه اعزاز عوامي چینل لپاره دا ټپی او چاربی دیکھو امید لرو چې تاسو خوښ شه خدای چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ او کمنټ په خپل خپل وکړي او دا ګلونه مو تاسو لپاره غون کړی دي مشران مو په خوشاله او په شران مو خوشاله زموږ دا پروګرامونه شیر کوئ لایک کوئ یو جهان مننه.